دلته نه چې سړی ځي هر یو د دې ځای د مزدورۍ چاته پته نه چې هلته لاړ شي نو هر سړی وایي چې زیړه غاړه وګوري او سپینې کپڑې وګوري او هر یو سړی دا وایي چې زه سعودي ته لاړې هر یو سړی دا وایي زه دوبای ته لاړې دلته چې هغه مزدوریان او د دې ځای خلکو حالات اور دا چې پته لګی نو بیا ډېر دې تکلیف نه خبر نه غوي دا وایي چې د مدینه منوره په دې غلو کې په دې ونو کې دا ریالونه راځوړندې بس را شکون غواړي دا څه خبره ده دا راته وایي چې ستا وطن کې اوس څوک ته زیات یادېږي د مسافرې نو زما خو اوس پلار نه جوړه دی غلا یادې ډېر زیاته په هر جوړې دی کنه نور جو لغه اسې کومه وایي چې موږ پلان کې یادېږي ډنګړې یادې نور څوک نه دی بغیر د خزینه صفا خبره تا کوم ګاونډي ونه دا حقیقت ده نه ګپته لگا حقیقت نه وي نور مسافرې خود خدا کنه دا څه مسله د پاکستانو ادارو نه اسن نور پاکستانو ادارو نه خدای ادارو چې موږ دا ګیرا ده چې دا زموږ مرګره دي دا مخامخ مون تناسته نو موږ سره لاړو جدې ته پوه شو نو هغه لکه وي دا به میشت نوستو ملاویږي بیا وي دوه مهنه ګلستو ملاویږي پاسپورت نو دا ستوندې په سر دي نو دا تاسو ډیر زیاته مهرباني ده تاسو مدینه ته راځي زیارت وکړئ نبی علی سلام کلی ته راځي ها استاد سنوم دی ماشي عمر حیات اوی ده کوم دی یم د بونی رګا او اول نه ول نه خو زما تاسو ټول ته خیبر ټی وی ته ټول ته ټول سٹاپ ته زما دعا سلام دی ها ټول استاد ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو دل تراله او زمونږ د دې غریبانو حالات خو واغستو او هغه تاسو د ګورنمنت او د خلکو ته یو شوکړه چې وای دا سه خلکو مشته چې بار مزدوري کوي او دلته راوړي او تاسو یو خړای نو مطلب دا رې چې لګا تاسو استاد مونږ ډېر ډېر شکریا ادا کو تعلیم ول لازم خپل امزول ته د خپل مشرانو ته دا یو پیغام ورکوم چې هغه مسافر دی که په ملک دی هغه خپل بچیړو به تعلیم وکړي اغه ماشوم تا اغه کسته پته نه لګي چې اغه بار ملک تلاړ شي اغه یو اغه مانی سخت را شي اغه ته پته لګي مونږ له تعلیم څومره لازمی دي څومره تعلیم مونږ له پکار دي دا سي مشران شته ولا دلته په سعودي کې مشته اغه خپل نوم نشي لیکره دومره تعلیم هر زمونږ ملک لا دا سي مات هو ولا ډیر احساس شو تعلیم ضروری ده زه خپل امزول ته خاص کر خپل کلیوالو ته اغه ډیر ان پړ وخت دی اغه ته دا یو ز پیغام ورکوم چې اغه خه تعلیم حاصل کی ها استاد سنوم دی زمانو عبدالمجید دی ز د افغانستان اوسیدونکی افغانستان کې کوم ولایت سره تعلق ساده کابل سره کابل سره او دلته مدینه منوره کې سره وخت زما تقریبا سکم شل کال و شو مدینه منوره کې او مجید صاحب کاروبار دلته څه کوي ز دلته په ټریول ایجنسی کې کار کوم زمونږ په تندرونه زیات چې ایرپورټ ته راځي دوی تر پته نه چیرې دا یو لګي چې د دې وزن سره په کار دی زیات وچې دا 32 کې جن زیات نه په کار یا دا سو لګي چې ودی یا درې دی کنه نو خو کوم پیسنجر موږ ته راځي ټیکټ علي هغه پویو چې مثلا د 32 کیلو نه زیات نه 25 کیلو نه زیات په ټولو دغه باندې پویو پښتنو ته خو زما دا پیغام دی چې همیشه ټول پښتانه دې باید یو شي یو اتحاد دي شي یو اتفاق دي شي اجي قدرمند کتونکو د مسافرو خبره تر تاسو واور دي احوال د مسافرو کې ډیر ملګرو کم فریاد لکه څنګه چې په تیرو پروګرامونو کې تاسو کې تل فریاد کې د سفارتخانه نه الله دې کې چې زموږ د پاکستاني ادارې چې هغه خپل ډیوټي او پیجن یو د دې مسافرو خدمت وکي ځکه د دې مسافرو د دې مهنت مزوري په وجه باندې زموږ مل تډیر زری مبادله زی کدی مطمئنی د به مهنت مزوري په خطو باندې کوي په کادار چې پاکستان سفارتخانه پاکستان کونسلټ د دې د پرابلم حل کی فال د مسافرو د دې خبرونه وخت پاتې راسي زو زمرد بونه د مدینه منوره سعودي عربیانه تاسو نه ایجاد اخلم سره د خپل مکمل ټیم بل هفته به ان شاء الله د یو نوې سیګمنټ سره بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضرېږو طرح هاي وخت پر خپل الله سپارم خپل قربا زمرد بونه ته ایجاد ورکړي د الله په امان.